अस्सलाम वालेकुम गाइस। बिजनेस रिसर्च मेथड के मंगा دریم स्टेप د ریسرچ پروسس وایو چې هغه ته مونږه نیټ تھیوریټیکل فریم ورک وایو. په تھیوریټیکل فریم ورک کې مونږه ډیپندنٹ ویریبل ان انډیپندنٹ ویریبل ویلې او دینه بعد مونږه موډریټینګ ویریبل. نو اصلا د مونږه ټاپک چې کوم دی هغه څه شی دی موډریټینګ ویریبل مونږه وایو. نو موډریټینګ ویریبل نه مخکې ما تاسو ته ټاسک درکړی و چې د کې تاسو څه کوئ ویډیو پاس کوئ او فایند آوټ کوئ چې کوم یو موږ سره ډیپندنٹ ویریبل دی انډیپندنٹ ویریبل دی. خو زه داستا هم کوم. example a manager believe that good supervision and training would increase the product level of the worker. دلته تاسو وګورئ supervision is a independent variable and training the independent variable دي. نو موږ سره دلته independent variable دوه دانې دي. یو موږ سره good supervision دی، بل موږ سره چې کوم دی training. نو ټریننګ دا هم انډیپندنٹ ویریبل دی. نو دوی چې کوم دی افیکټ په څه باندې کوي؟ په پروډکشن لیول باندې کوي. نو پروډکشن چې کوم دی دا ډیپندنٹ ویریبل دی. نو ګډ سپرویژن یو انډیپندنٹ ویریبل شو، ټریننګ چې کوم دی دغه دویم انډیپندنٹ ویریبل شو، او بل موږ سره لاست چې کوم دی ډیپندنٹ ویریبل هغه پروډکشن لیول دی. نو دغه موږ سره ډیپندنٹ ویریبل شو. بل موږ سره منیجر marketing manager believe that the success of the product affect price of the product. نو مونږه څه شی وای دی کې انډیپندنٹ او ډیپندنٹ ویریبل اوس فایند آوټ کوو. نو مونږ څه شی وای سکسس اف دی پروډکټ افیکټ پرایس. نو پرایس چې مونږ سره چې کوم دی دغه ډیپندنٹ ویریبل دی او سکسس مونږ سره انډیپندنٹ ویریبل دی. نو یا نیو پروډکټ چې کوم دی دا مونږ څه شی دی انډیپندنٹ دی او پرایس مونږ سره ډیپندنٹ ویریبل دی. او دغه relationship between independent and dependent variable څه شی دی نیو پروډکټ سکسس د انډیپندنٹ ویریبل دی او سٹاک مارکیټ پرایسینګ دا یا پرایسز چې کوم دی دا ډیپندنٹ ویریبل دی. اوس د کې مونږه دریم ویریبل چې کوم وایو د ډیپندنٹ او انډیپندنٹ ویریبل په منځ کې چې کوم ریلیشنشپ مونږ ته ښیي یا کم انټرست مونږ ته ښیي هغې ته مونږ موډریټینګ ویریبل ویلی شو. نو موډریټینګ ویریبل از وان. دې نه وړاندې زه تاسو ته اگزامپل درکوم چې موډریټینګ ویریبل چې ته ویلی شي. سپوز یونیورسټي په یونیورسټي کې یو ښه لایبرري ده، لایبرري او د سټوډنټ پرفارمنس اگزامپل به موږ واخلو. بعضې سټوډنټان داسې دي چې ښه لایبرري او لایبرري کې سټډي کوي نو ډیفینیټلی د هغې پرفارمنس به ښیي. نو دا شو. یا موږ داسې وو چې درې سټوډنټان دي، یو سټوډنټ دی چې همیشه لایبرري ته ځي او لایبرري نه چې کوم اکوپ دي هغې نه څه کوي هغه ښه یوټیلایز کوي او هغې پرفارمنس باندې افیکټ کوي. یو دویم موږ سره داسې سټوډنټ دی چې هغه سټوډنټه لایبرري ته کله کله ځي نو هغه پرفارمنس باندې ډېر زیات اثر نه کوي. بل چې کوم دی بالکل نه ځي، لایبرري ته نه ځي او د لایبرري نه هغه استفاده نه کوي نو د هغه پرفارمنس باندې چې کوم دی هیڅ اثر نه کوي. نو دلته تاسو وګورئ دغه اثرات موږ وګورو چې کوم انټرسټډ دی که نه انټرسټینګ. د انټرسټ موږ سره موډریټینګ ویریبل ته موږ ویلی شو. نو موډریټینګ ویریبل از one that has strong contingent effect on the independent variable dependent variable relationship. The presence of the third variable دا دریم ویریبل چې کوم دی یا ته موږ څه موډریټینګ د موډریټینګ ویریبل modify the original expected relationship between dependent and independent variable. نو دغه موډریټینګ ویریبل چې کوم دی موږ ته موډیفای کوي اوریجنل ایکسپیکټډ ریلیشنشپ د ډیپندنٹ او انډیپندنٹ ویریبل په منځ کې. نو دې ته موږ موډریټینګ ویریبل ویلی شو. نو موډریټینګ ویریبل دلته موږ اگزامپل ورکو ورکس ډایورسټي او ارګنایزیشن افیکټیونیس. نو ګورئ موږ سره ورک ډایورسټي چې ته ویلی شي. سپوز موږ سره د میل ون ډایورسټي اندر ډایورسټي از فیمیل میل فیمیل ډایورسټي موږ سره چې کوم دی یا انډین دی پاکستانی دی یا افغانی دی نو دا موږ سره ورک فورس دی. بل موږ سره ارګنایزیشن افیکټډ دی ارګنایزیشنل افیکټیونیس دی. نو دلته موږ وګورو چې دا ورک ډایورسټي چې کوم دی یا ارګنایزیشنل افیکټیونیس څنګه ترسره کوي نو دا منیجریل ایکسپرټیز دی. نو که چیرې منیجر ښه منیجر وي نو د دې ورکس ډایورسټي او ارګنایزیشن افیکټیو ته څه کوي منیج کوي. نو منیجریل ایکسپرټیز چې کوم دی دا موډریټینګ ویریبل دی رایټ. یا موږ داسې ووایو چې په یونیورسټي کې چانسلر دی چانسلر چې کوم دی یا دا اگزامپل خو داسې لږ ټف راځي. نو منیجریل ایکسپرټیز دا موږ سره موډریټینګ ویریبل دی.
نو منګه ریلیشنشپ بټوین انډیپندنت اینڈ ډیپندنت ویریبل یا د دې کوم ریلیشنشپ چې د ډیپندنت او انډیپندنت ویریبل په منځ کې چې کوم ریلیشنشپ د دې ریلیشنشپ ته موږ څه ویلی شو موډریټینګ ویریبل ورته ویلی شو نو دغه موږ سره اگزامپل دی چې په دې باندې موږ ډېر ښه پوهیږو نو ورک ډایورسټي موږ سره انډیپندنت ویریبل دی او ارګنایزیشنل افیکټیونیس دا موږ سره ډیپندنت ویریبل دی نو دغه اوس په منیجر باندې افیکټ کوي نو منیجر که چیرې منیجر ښه ایکسپرټي منیجریل ایکسپرټ څه شي ایکسپرټیز ښه ایکسپرټیز وي نو دا ورک ډایورسټي چې کوم دی په ارګنایزیشن باندې افیکټیونیس لري پازیټیو لري که چیرې ښه منیجر ایکسپرټیز نه ښه منیجر نه نو دا څه کوي بیا نیګیټیو افیکټیونیس لري نو دغه منیجر ایکسپرټیز چې کوم دی یا منیجریل ایکسپرټیز چې دی دا دې ته موږ څه موډریټینګ ویریبل ویلی شو نو دریم ویریبل موږ سره دی انټروینینګ ویریبل انټروینینګ ویریبل چې ته ویلی شي نو موږ اوس انټروینینګ ویریبلز وایو intervening variable چې ته ویلی شي intervening variable is a variable that help explain the relationship between two variables د څه کوي help کوي چې explain کی relationship between دو variable په منځ کې چې کوم relationship دی د dependent او independent variable په منځ کې چې کوم relationship دی هغه موږ ته څه کوي explain کوي نو دې ته موږ څه intervening variable ویلی شو دا intervening چې ته مداخلت ته ویلی شي هغه ویریبل چې د ډیپندنت او انډیپندنت په منځ کې څه کوي مداخلت کوي لکه زه تاسو ته ووایم چې د لیول اف ایجوکیشن او بل وګورئ انکم دی موږ سره سپینډینګ دی نو د لیول اف ایجوکیشن چې کوم دی دا په څه شي باندې ښه کېږي دا په انکم باندې ښه کېږي نو انکم موږ سره انټروینینګ ویریبل دی او سپینډینګ موږ څه شی دی دا موږ سره انډیپندنت ویریبل دی دا انکم موږ سره انټروینینګ څه شی دی انټروینینګ ویریبل دی income is a variable that intervening between the independent variable education and dependent variable spending ګورئ دغه انکم چې کوم دی موږ څه شی دی انکم ما تاسو ته وویلې چې دغه انکم ویریبل that intervening کوي د څه شي په منځ کې کوي د ایجوکیشن او د سپینډینګ په منځ کې got it نو که چیرې موږ سره انکم نه نو موږ سپینډینګ نشو کولی که چېرته موږ سره انکم نه نو موږ ښه های یا موږ سره چې کوم دی سټنډرډ لیول ایجوکیشن نشو کولی نو دغه لیول اف ایجوکیشن موږ څه شی دی لیول اف ایجوکیشن موږ سره انډیپندنت ویریبل دی او بل موږ سره سپینډینګ نو ګورئ که موږ وایو چې ښه ایجوکیشن وکړو نو هغې دپاره باید موږ څه وکړو سپینډینګ وکړو که نه لکه ښه تعلیم کول دپاره باید موږ مصرف وکړو همداسې ده که نه ده نو دا لیول اف ایجوکیشن موږ سره انډیپندنت دی او دا سپینډینګ موږ څه شی دی دغه ډیپندنت ویریبل دی نو ښه چې دا موږ سره ډیپندنګ ویریبل دی نو د دو په منځ کې چې کوم ویریبل مداخلت کوي نو هغه انکم دی نو چې انکم وکړي نو دا انکم ته موږ انټروینینګ ویریبل ویلی شو یا دلته موږ سره بل example the relationship among independent dependent and intervening variable څه شی دی workforce diversity نو workforce چې کوم دی دا موږ سره څه شی دی دا موږ سره independent variable دی create synergy دا موږ سره intervening variable دی او organizational effectiveness دا موږ څه شی دی dependent variable دی نو workforce diversity چې کوم دی دا خو انډیپندنت ویریبل کریټ ساینرجي موږ دې ته وایو سپوز ټیم ورک نو ټیم ورک دا ارګنایزیشن باندې څه کوي او افیکټیونیس دی که چیرې موږ پازیټیو ټیم ورک ورکو لکه موږ پازیټیو کارونه کوو ټیم ورک کار کوو نو موږ څه کولی شو ارګنایزیشنل افیکټیونیس مخکې ته وړلی شو که موږ ټیم ورک نه کوو نو موږ ارګنایزیشنل افیکټیونیس څه کولی شو خرابولی شو نو دغه کریټ ساینرجي دغه موږ څه شی دی دا موږ سره intervening څه شی دی ویریبل دی بل موږ سره دا وګورئ اوس څلور ویریبل شو ریلیشنشپ بټوین انډیپندنت intervening moderating and dependent variable ورک فورس دا موږ څه شی دی دا موږ سره انډیپندنت ویریبل دی منیجریل ایکسپرټیز دا موږ سره moderating ویریبل شو کریټ ساینرجي دا موږ سره intervening ویریبل شو او ارګنایزیشنل افیکټیونیس دا موږ شو ډیپندنت ویریبل شو نو دا څلور ټایپس اف ویریبل دی موږ سره انډیپندنت ویریبل moderating ویریبل انټروینینګ ویریبل او بل موږ سره ډیپندنت ویریبل نو تاسو په دې باندې پوهیږئ ښه
نو زه درته وایم چې انډیپندنت ویریبل چې ته ویلی شي انډیپندنت ویریبل هغه ویریبل ته ویلی شي چې هغه په بل باندې افیکټ کیږي لکه په بل باندې افیکټ کیږي رایټ دته انډیپندنت ویریبل ویل شي دا ورک فورس ډایورسټي چې کوم ده دا په څه شي باندې کیږي افیکټ کیږي په ارګنایزیشنل افیکټیونس باندې دا موږ څه شو دا موږ سره انډیپندنت ویریبل شو یا سوري ډیپندنت ویریبل شو بل موږ سره موډریټینګ ویریبل منیجریل ایکسپرټیز دی نو دا کلیر اگزامپل دی تاسو ته ما درکړی دی څلور قسمه ویریبل دي او څلور قسمه تاسو ته ما ایکسپلین کړ دې نه بعد موږ سره فار د ایکسټرا نالج control variable کوم variable ته variable that might affect the cause affect relationship among the IVs and DV and hence need to be controlled. For example, this is the example. Suppose age, educational level, length of service in an organization might affect the relationship between job characteristics and job satisfaction. Now age dam job characteristic and satisfaction affect kai educational level home characteristics of job and job relationship چې کوم دی satisfaction affect کوي یا length of service in organization اوس یو نفر دی په ارګنایزیشن کې چې کوم دی سروس ورکړی دی د 10 کالونه نو ډیفینیټلی دا کریکټریسټک او سټیسفیکشن د ارګنایزیشن لپاره څه کوي دا افیکټ کوي نو دغه موږ سره څه شی دی کنټرول ویریبل دی کنټرول ویریبل لکه ایج یو نفر چې ښه ایج لري مطلب 30 کلنی یا چې کوم دی ښه ایجوکیشن لیول لري یا ښه ډېر سروس وکړي چې ایکسپرټي یا څه شی تجربه یې لري تجربه کاري لري هغه په ارګنایزیشن باندې څه کوي افیکټ کوي No relationship affect the relationship between job and job satisfaction job characteristics and job satisfaction دې باندې څه کوي اثر کوي نو دا موږ سره کنټرول ویریبل دی چې ایکسټرا نالج لپاره موږ وایو خلک پوښتنې هم کوي uncontrolled variable کوم یو دی uncontrolled variable of phenomena that occur unexpectedly and non-confounded the result نو uncontrolled variable example دلته وګوره advertising دی موږ سره purchasing دی right نو advertising چې کوم دی موږ څه شي شو دغه یو variable شو purchasing چې کوم دی موږ سره څه شي dependent variable شو نو advertising موږ سره independent variable شو purchasing چې کوم دی موږ سره څه شو دا dependent variable شو نو په دې کې چې کوم موږ سره ایج راځي ښه ایج والا کمپنۍ ته یا لایف سټایل کومه کمپنۍ ښه وي نو هغه ښه پرفارمنس کوي هغې ښه افیکټ کوي نو دا ایج او لایف سټایل موږ سره کنټرول ویریبل دی اوس دغه ایډورټایزمنټ کوو د دې په منځ کې موږ سره څه شی راځي سډنلی انامپلایمنټ راځي نو هغه انکنټرول ویریبل دی یکدم چې کوم دی ډي وي موږ ورته څه ډي وي ورته وایو نو انکنټرول ویریبل ورته موږ ویلی شو سډنلی انامپلایمنټ دلته راغی یو دم انامپلایمنټ رالي نو دا موږ سره څه شی دی انکنټرول ویریبل دی نو موږ اکچولی شپږ قسمه ویریبل ویل چې یو هم ډیپینډنټ ویریبل ویل یو هم انډیپینډنټ ویریبل یو هم موډریټینګ ویریبل انټروینینګ ویریبل هم ویلې کنټرول ویریبل هم ویلې او انکنټرول ویریبل هم ویلې along with examples تاسو دا چې کوم دی سټډي کوئ انشاءالله په دې باندې بیا ښه پوهیږئ دې نه بعد هم theoretical framework example یا definition ورکړی دی چې تاسو ته مخکې ما وویلې چې the theoretical framework is the foundation on which the entire research project is based نو دا ما تاسو ته مخکې ویلي چې دا theoretical framework چې کوم دی دا جان دی د ریسرچ یا دا فاونډیشن دی د انټایر ریسرچ پروجیکټ نو دا ټول ریسرچ بیس چې کوم دی څه شی دی دا په the theoretical framework باندې دی it is logically developed described and elaborated network of association among variables that have been identified through such process as interviewing observation and literature review دغه څه شی کوي that have been identified through such process دغه process یا دغه network theoretical framework چې کوم دی دا خو ما تاسو ته ایکسپلین کړو دا موږ څنګه کولی شو چې ایډنټیفای کړو د دې ایډنټیفیکیشن دپاره موږ پروسس لرو چې هغه یو انټرویو ده
بل observations دي بل literature review ده. نو په literature review کې مونږ کتلی شو چې آیا ما کم ویریبل اخیستی د دې ویریبل لپاره مخکې څنګه theoretical framework جوړ شوی دی، یا په انټرویو کې سړی پوښتنه کوي نو په انټرویو کې مو دغه آیډنټیفای کیږي چې آیا مونږ څنګه theoretical framework جوړ کو، یا observation کوو، مونږ observe کوو، خلکو نه پوښتنه کوو یا observe کولی شو. نو چې کله مونږ observation وکړو نو دې نه مونږ ته identification کیږي چې آیا مونږ خپل theoretical framework څنګه جوړ کړو. نو theoretical framework مونږ وایو چې logical network among simply به داسې چې logical network among variables، یا دلته مونږ ولیکلي logically developed described an elaborate network of association among variable. د variable په منځ کې چې کوم association develop کیږي describe کیږي او هغه explain کیږي نو هغې ته مونږ څه شوی theoretical framework ورته وایو. دلته مونږ سره یو theoretical framework مونږ جوړ کړی دی چې په دې کې مونږ څو ویریبل اخیستي، په دې کې مونږ 4 ویریبلز اخیستي دي. یو مونږ سره ویریبل دی communication among cockpit members، یو cockpit members دی، بل communication between ground control and cockpit right، بل موږ ته decentralization دی، training of cockpit crew دی. نو دغه موږ سره 4 variables دي چې دا موږ اخیستي دي. air safety violations دا موږ سره dependent variable دی. نو دغه دغه کې تاسو وګورئ دې ته موږ theoretical framework ویلی شو. ولې theoretical framework ویلی شو چې موږ یو logically څه شی کړی نیټورک جوړ کړی دی. نو دغسې نیټورک جوړولو ته موږ څه شی ویلی شو، دې ته وایو چې دغه theoretical framework دی. نو دا نور هم explanation درکړی چې دې کې intervening variable کم دی او بل چې کوم دی moderating variable هم موږ ته راکړی دی. وګورئ دې کې نو دا موږ سره moderating variable training دی. decentralization د دوی په منځ کې چې کوم موږ training وکړو دا moderating variable دی. که داسې فکر وکړو دلته موږ intervening variable چې کوم training او cockpit crew چې کوم دی په منځ کې nervousness and defenses دا چې کوم دی موږ سره intervening variable دی په دې کې. او دلته موږ څه شی دی د communication between ground control and cockpit. نو training موږ چې دې ته ورکوو نو دا training moderating variables دلته راځي. دا موږ سره نور further explanation راکړی دی چې دې کې موږ سره independent variable کم دی او موږ سره چې کم دی moderating variable کم دی، intervening variable کم دی او dependent variable کم دی. نو تاسو دلته وګورئ که نه rewards violences موږ سره skill required job by job دی، بل موږ سره چې کوم دی performance دی. صحیح ده. نو دې کې موږ سره reward نو دا موږ سره چې کوم دی skill required by job دا independent variable شو، بل violences او یا violence of reward چې کوم دی moderating variable دی، satisfaction یا motivation چې کوم دی دا intervening variable دی او dependent variable هم موږ سره performance دی. نو دا موږ سره ټول مکمل theoretical framework explanation راکړی چې 4 variables دي او ټول په دې کې څه شوي explain شوي دي. hypothesis development نو hypothesis development is the 4th step of research process او په ان شاء الله په next class کې به تاسو ته په next record کې به درته complete explain کوم چې what is hypothesis. Now hypothesis, once we have identified the important variable in situation and established the relationship among them through logical reasoning in the theoretical framework, we are now in a position to test whether the relationship that have been theorized do in effect hold true. Formulating such testable statement is called hypothesis development. نو مونږه چې کوم theoretical framework جوړ کړ، کوم variable چې مونږه identify کړل د هغې په منځ کې چې کوم relationship test کوو نو هغې ته مونږ څه شوی هغې دپاره مونږ hypothesis development کوو. نو hypothesis چې کله مونږ development کوو انشاءالله بیا په دې خبره باندې مونږه clear انشاءالله پوهیږو. right.